کندهار کې د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه مدرسې څخه یو دشتنه د دینی زده کړو له مختلفو رشتو څخه پاریخ سول. په کندهار کې د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه مدرسې څخه یو دشتنه مولایان، حافظان او قاریان فارغ سول چې په پاره شاندار غونډه نیول سوی و. په یاد غونډه کې د افغانستان د کرنیز علوم او ټکنالوژي ملي پوهنتون رئیس شیخ مولوي محمد داود آغا، کندهار د پوهنې ریاست تدریسي مرستیال مولوي حسین شاه آغا، د کندهار ترافیکو مدیر ملا بشیر اخوند، د پوهنې ریاست اسلامی تعلیمات امیر احمد الله احمدی، د دامان لسوالی د پوهنې امیر مولوی صدیق الله هلال، ګڼ شمیر علما کرام او ترنویونکو او د فارغینو والدینو ګډون کړی و. د یادې غونډې په پیل کې د افغانستان د کرنیز علوم او ټکنالوژي ملي پوهنتون رئیس شیخ مولوی محمد داود آغا وویل دا د قربانیو برکت دی چې نن ورځ په ټول افغانستان کې یو واحد او اسلامي نظام حاکم دی او اسلامي حکومتداري عبادت دی. نوموړي پر ټولو فارغ سوو فاضلانو غږ وکړ، لا هم زده کړې وکړي او تر نورو کسانو یې هم ورسوي. وروسته بیا د دامان ولسوالۍ د پوهنې امیر مولوي صدیق الله هلال وویل دا قدردانه ځمکه موږ ته الله جل جلاله د دې لپاره راکړې تر څو د الله جل جلاله دین او شونې تر نورو کسانو پرې ورسوو. پو کسان د هیواد بچان په دین باندې سنبال کړي، ځکه همدا مدرسه د اسلام مبارک دین زده کړې سرچینه ده چې د الله جل جلاله د دین زده کړې پکې کیږي. دا ورته ثابته شوه چې مدرسه دا د امارت اسلامي او د اسلام او د شریعت د هرې شعبې دا منبع مدرسه ده. د حفاظو اکرامو هغه منورې کړي ته حفاظو کرامو داخلیږي، قرآ حضراتو داخلیږي، نو دا باوقاره او قدردان هم ځکه شوه، ځکه دې الله جل جلاله دین ته شش خلک قدردان خلک ور وروزل. په ورته وخت کې بیا د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه مدرسې مسؤول مولوي عتیق الله نعماني وویل چې د یادې مدرسې څخه ټوټل یو دشتنه فاضلان فارغ سوي چې پکې څلور تنه مولویان، څلور تنه حافظان او پاته نورې قاریان دي. تقریبا په دې کې دو دېرش کسان فارغ کیږي، قاریان دي، حافظان دي، علما دي. تقریبا په دې کې چې دي هغه څلور کسان علما دي او څلور حافظان دي، نو نور چې دي هغه بقای چارسو پاته سول هغه قاریان دي. بلور بیا فارغ سوي فاضلان، قاریان او حافظان د اسلامي امارت او د کورنیو د مشرانو مننه کوي چې په دوی دینی زده کړې وکړي. قاری مولوی محمد کریم صاحب د ملتوب څخه فارغ سوی يم. استادانه سو خود دونه زیات خوشاله يم چې هیڅ تصور یې زنه سم کولای د خوشحالی د هر استاد سره دونه زیات خوشاله يم. مور او پلار ته دغه په برابر باندې هم زه ډیر خوشاله يم چې مثلا دې از ما مور او پلار خوشاله وي. حافظ احمد لا د حبستور په باندې ډیر خوشاله خپل استادان د غسم ټول خوشاله ډیر خوشاله يم چې زه واسم سم کوم دا غله مدرسیل. زمانم قاری زبیر احمد د قرات څخه فارغه سوی یم. د مدرسه در علوم صدیقیه نقشبندي په مدرسه کې ډیر زیات خوشحاله یم. د یادولو وړ ده چې د اسلامي امارت په راتګ سره د تیرو دوو کلونو راهیسې په دیني برخه کې تر بل هر وخت زیاته پاملرنه سوې او ورته زیات مرکزونه پرانیستل سوي تر څو ولس یې په ښه ډول د دیني علم څخه برخمن او له برکته یې ځانونه د ناخوالو وژغوري.